اسانه یو فارموله ته ویما یو جمله ویما په دې ټوله جمله کې هغه نصاب تقریبا راځي کو کومنس کې به کیسه خبره وا هغه تذکرہ هم کو ان شاء الله اصل کې کې یو انسان داسې دی کنه چې هغه زکات ورکي زکات سور گئی زکات ورکي صاحب نصاب دی د زکات تپار ادب باندې قرباني مند صدا قرباني زکات تپار زکات او قرباني کې لک فرق دی په نصاب زکات تپار ضروری دی چې کم مال تا سره دی چې پاغي کال وړیدلې مقدار هم برابری او وخت هم برابری یو کال مال باندې تیر شي او قربانۍ کې دا ضروری نه ده قربانۍ کې چې د اختر په ورځو کې چې کومې درې ورځې دي قربانۍ به کېږي د اختر ورځ ورپسې ورپسې د درې ورځو کې قربانۍ کېږي چې په دې کې ته مالک شوې داسې نصاب اوس ته به قربانۍ کې اسانه ده فکر اسانه نصاب د قربانۍ سره څو ورځې چې تیره هفته چې ما کوم دې هفته کې ما چې کوم د هغې نصاب دی د سپینو زرو هغه مې نه دی معلوم کړی تیره هفته ته یم تقریبا 89,000 روپے هغه چې اچھا سری یا د هغې مالیت و سری سا مالیت مطلب دا دی کپڑے و سر دی سا کپڑے او د استعمال نه دی بس پرتی دی و سرا سی خوشماشی دا پار ایک دلی دی اس چرت بجاوی چیر دا بچر تپکار راش ټول کار کال تیر شو دا سیزا دا رد پا ضرورت کی دا دا پا استعمال کران گئے نو دغه شان که دغه ستا کپڑے دا 90,000 روپے تا رسیدی چرتا بیا په هغې باندې هم زکات سوري صحیح قرباني دا یو مسله ده د کپړو دا خبره مې ځکه ذکر کړه کنه چې کومې زنانه دي په دې زمانه کې نو هغې د خپلو بچو دپاره قیمتي قیمتي جوړې ږدلي د خپلو لوریانو دپاره چې واده وي او په 50,000 او 65,000 روپیه ولې یو سوټ اغوستې نه که داسې هی چېرته و پرتی او د دې مالیت څه ته رسېدو 90,000 روپیو ته رسېدو دا به څه کوي دا به قرباني کوي صحیح ده دغه شان ستا سره سامان تجارت دی تجارت سامان دی رسه ایله که پرس کې یو ترکان دی د هغه سره په دکان کې بیډونه ورسره پراتی دي صوفی ورسره پراتی دي کرسۍ ورسره پراتی دي نقد ورسره نشته او سامان تجارت دومره دی چې د قیمت ته رسېدو 90,000 نه سره یاد ساتي که دغې ته رسېدو نو په دې سامان تجارت باندې هم څه کوي د دې په بنیاد باندې به دې قرباني کوي دا دغه شان که سپین زر چا سری سپین زر لکه د هغې قیمت هم دغه رسېدو لکه تیره هفته د هغې قیمت 90,000 روپیه او 52,500 تولو دا هم به داسې اوس که سره زری دی یو زنانه سره پرس کا او صرف سره زر وسری لکه شپږ اووه تولې هم وسری په هغې نه کېږي په هغې نه کېږي سو پورې چې ورسره چاندی نه یو ځای شوي که لږ شان دی ولي یا نقد روپیه ورسره نه نقد روپو څه مطلب نقد روپو دا مطلب نه دی چې دې له 10 روپیه خاون ورکړلې اوس په داسې کوي نقد روپو دا مطلب دی چې دې کمی پیسې ځان سره ګدلي او دې ضرورت نه سیوا دي سندق کې جمع کړي او راټولې کړي دي یا خیال هم دی کپڑا مپڑا کې اتړي ہو بیا آ سندق کې سیټ تکی دي نه که داسې قسمه پیسې وي اوس کې یو زنانه ده هغې سره سره زردي 15 تولې صرف سره زردي په هغې باندې نشته خو د هغې سره انکم د هغې چې دی 10,00,000 روپۍ دی د میاشتې خو 10,00,000 روپۍ هغې د ضرورت دي هغه لږ هم په هغې میاشت کې نه په هغې هم قرباني نشته نشته تاسو دا ما وي که ضرورت نه سیوا 40 روپۍ هم دی ایک دلې وي په صندوق کې او سرو زرو سره دي دا یو ځای کړي بیا بې څه ده قرباني دې وجه ده وجه دا ده کنه اصل کې دا سره زر دې خو د 52,500 تولو نه چې کله 56 تولې کنه 52,500 تولې چاندې نه قیمت سیوا دی خو بیا هم په دې باندې نشته شریعت نه ده مقرر کړي خو چې بیا سره 10 روپۍ رالی او ضرورت نه سیوا وي دا پیسې نه دا نقدي دا اصل کې چاندې په حکم کې دي څه دا چاندي ده څه ده چاندي نو اوس صرف په سونه خو نه وو نه په زکات او نه په قرباني وه خو چې کله ورسره نقدي راغله نو دا ټوله سونه د چا حکم ته وړې ده د نقدۍ او د سپینو زرو حکم ته وړې ده نو ځکه په دې باندې سره راځي او تاسو وایي چې نقدي سه یې 90,000 روپو ته ورسي بیا پیسه کېږي قرباني به کېږي خبره اسانه ده فکران اسانه ده داسې سیزونه دي ښه کوم سړی چې زکات ورکوي هغه به قرباني هم کوي څه به کوي قرباني یا دغه نور سیزونه سامان تجارت یا ضرورت نه سیوا لوخی دی انسان سره دغه شان د یو انسان دی هغه سکرین لګولی دی هغه سکرین قیمت دومره دی ځکه دا ضرورت نه سیوا سیز دی دا مستې سیز دی دا ضرورت نه دی ضرورت انسان سره خپل گاډی دی
اگر دا 50 لاکھ روپے پدی بن قربانی نشت اس نقصان نشت ضرورت تے اگر ضرورت سیوا دا غلط ٹی وی وزر لگی دے لے دا ٹی وی قیمت سیوا دے وی بدے سکے وی بدے قربانی کے خا دا یو مسئلہ ہو پکے زکات والے سڑے پ قربانی کے او بل دا چ ضرورت نہ سیوا سیزونا وزر پراتی او دا قیمت 90000 روپے ترسے رسی باغبانی سی باغبانی قربانی دا خو یو خبر دویما خبر ہم سے کڑو خایو خبر کل ناکل دے کہ منس کے راضی کل ناکل یو الگ کوئی وہی زما پلار قربانی کے یا یو جینیا ہوئی زما پلار قربانی کے یو خز ہوئی زما خاون قربانی کے بکور کے بس دا یو قربانی کافی دا آغا ہوئی آغا دا خبر ہے انہ نندہ سینہ دا ہر انسان چی دے دا روپو مالک تے کہ دا پلار پا کفالت کے دے او کن دے جی دا روپو مالک تے مستقل دے بس کئی دے با مستقل قربانی کے بس پلار دے اغم کاروبار کے خیال ہم دے او خزد اغم نوکری کے بچیم کاروبار کے دی کور تراشی ہر یو سڑے د خپل انکم او د خپل پیسو مستقل مالک تے دی بزان زال قربانی کے خا رسم کولے ایزان زال لگڑ والی رسم کولے شیو ساروے والی بیا بگی سی اگر برابر دا کو یو خبر دا شریعت مقدار مقرر کڑے دے او دا نصاب دے قربانے دا دویم یو خبر چا غم کج کم ساروی د قربانے نہ حدیث شریف کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل مسلم شریف کی روایت تے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چتا سو دا مسنہ قربانی کوئی سا کوئی دا مسنہ قربانی کوئی او کا چرتا مسنہ نہیں نبی علیہ السلام فرمائل آسانی نہیں پاگی کی نتازو بیا یو جزا گور او دا آگے قربانی کوئی ویم دا جدا سچے دے اصل کے مسنہ اگر ساروی تاوی لنبے خبر خدا زان سر یاد اساتے کہ ساروی کہ آغا اوخ تے سدے اوخ او کہ اوخ دا او دا غشان کہ غوا دا کہ غوہ دے سندہ دے او میخ دا سیدہ او گڑ گڑا او بیزا او چیلے دا قسم اللہ جل شانو قرآن مجید کی ذکر کری دا میخ تذکرہ پا گنیشتا احادیث مبارکوں کے صحابہ کرام پا آثارو کی دا میخ تذکرہ شتا او دا سندہ سیدہ او نور تذکرہ قرآن مجید کی او مرفوع روایات کی نشتا دا میخ او دا سنڈا تذکرہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ او دا حضرت حسن بصری رحمہ اللہ دا غی دا قول مطابق دا تمام مسلمانوں نے اجماع دا پا دے خبرہ چی پا میخ او پا سنڈا بانیم سکی گی قربانی کی دا دا پارا بیا عمر شریعت گرزو لے دے عمر والے مقرر کرے دا ہری او ساروی دا پارا دا قسمون شو اللہ جل شانو ثمانیت ازواج من الضأن اثنین ومن الماعز اثنین ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین دا اتو جوڑی دی اللہ جل شانو ذکر کردی چھ پا دیبان قربانی آتو ستاسو کولے شو قرآن مجید کی تقریباً سورة الانعام دیتا پار چکم عمر شریعت مقرر کردے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ تاسو دا مسنی قربانی کوئی دسا مسنہ نوست چکم پا اوخ کی مسنہ دا پا اوخ یا پا اوخ کی ناغا اگی چھ پینزہ کالے مکمل شوی مسنہ ستا ہوئی چھ پینزہ کالے مقرر شوی پا اوخ یا اوخ کی آپا غواغ وئی دی سزنو کی چھ دو کالے مقرر شوی پورا شوی خواہ چھ یو رزم پا ایک کمی کار نکی نکی درہم چھ کم گڑ گڑا آدھا شانتی چیلے بیزا زمان سواتیانو تا بیزا ہوئی پتہ نہیں لگی تاسو تا خپل جفک سوا ہے چیلے او چیلے دسی ہوئی خواب سیدو ندا چکلا دی یو کال مکمل شوی سو یو کال دی سزونی تا مسننی ہوئی سا عربی جبی کہو تا مسننی ہوئی غلط فہمی کی کل نا کل چی غاخ باقی برابر دیکھنا نا غاخ ولی ضروری نہیں دیکھا سیدہ اصل کہ دا غاخ علامت تیرے دی عمر سا غاخ علامت تے نو غاخ اغا ساروی دا صحت مطابق غٹی گی علامت دے دا خبر ٹھیک تا خو ضروری نہیں دے غاخ ولی چی خام خبر ہے کہ گورا میں چی پا غاخ پورا دے گا پا غاخ پورا نہ دے نا اغا طالبان والا قصہ دا ذکار شو چی مولی سے بغوئے اغستے ہو نا اغا مدرسی تیرا اس تو بس دسی اتڑو یا بورجے پور استنے پوری اتڑو پلر پور نا اغا طالبان اکثر ٹھولے سپینی کپڑی سپین لباس اغوستی کنا ٹول دا طالبان سے تا مدرسی تے لاٹ چھو خپل کس پہ گوری تا پتہ نہیں لگی لگا ٹول یو شان دا خٹکو دا پرے پشان پتے ابکین لگی خوب کم دیو پیکا کم دیو
ناغه سپینو کپلو ول طالبان براتله ایو بوله داخلو وازه ول چې بغاخ پوره دی وکنه بل بوله داخلو وازه ول چې بغاخ پوره دی کنه بیا دې یو چلو بیا دې سپینو کپلو ول لیدو اغوا په خپل خپل وازه ول بیا قصه مشهور شو پښتنو کې وی طالبان غایته مې جوړا اسو کې ډیر نخري کې طالبان غایته مې جوړ دا مسله شی وو ها نو عمر هغه ضروری دی بس صحیح ده هغه هغه ای ضروری نه دی دویمه خبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خو مسنه و نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل مسلم شریف کې دا دویمه حدیث ده که چرته مسنه نه یا ته دا قربانی نه کې نبیات داسې ګډ وګوره صرف ګډ چې هغه عید شپږو میاشتو او د کال برابر ښکاري دا صرف په ګډ کې ده ښه په چیلي کې او په چیلۍ کې هم داسې نه دی دا صرف د څه دپاره صرف د ګډ دپاره چې هغه د شپږو میاشت دي او ښکاري زه د کال ښکاري د کال مطلب داسې چې کال د کال ښکاري دا مطلب دی که هغه د کال د ګډانو سره ودرېږي چې بس برابرتی جوړوي اخوا دې خوا بکې نه صحیح ده دا مطلب دی او که پته لګې دا چې دا د هغې نه وړوکې دی نو بیا پہ قربانی نه کیږي دا یو مسله وه دغه حدیث مبارک دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایل اوس څوک تاسو له سوال ټیم در قربانی نه داسې ده هغه حدیث شریف کې چې راځي هغه صدقه ده صحیح ده په چرګو بانګیانو مانګیانو په دې سیزنو باندې سره کې په دې قربانی نه کیږي ښه جی بل چا سوال یو کې سو منټه بدر جی جی صحیح تاسو ته ما ووي که نه دی وایي چې یو پلار دی او د هغه ماتحت دي ټول بچي او هغه کاروبار کوي محنت کوي کې خو ټول ملکیت ته چا دی د پلار دی نو صرف په پلار قربانی دی په نورو باندې قربانی وشته جی خا خا دا یو خبره ده یو مولوی صاحب چړلی ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف کې راځي چې کم خسی ګډ به اوسه خسی په هغې باندې بیا قربانی کوله او بهتر هم په هغې باندې ده اوسه بهتر هم په هغې باندې ده اصل کې دې د خسی کولو زموږ استادانو چې کومې طریقې مونږ ته ښودلي دي په حدیث مبارک دی ته وجا وایي وجا خسی کېدو ته یې ته وجا وایي نو خاص رګونه دې ګډ په انډو کې یا ولې هغه په قلاره قلاره راغ کې نو دې خسی شي دې خپل اکسپرټ سي او دویم یاد سي دا انډې ولې رو رو ټکې ټکې بس هغه خسی شي خیال هم دی نو اصل کې دې وجه کم څاروی چې خسی د هغې غوښه ډېره زیاته بهترین وي د هغې صحت ډېر زیات ښیي او داسې څاروی ګرانی صحیح ګران ته سونه یو سیز ګران والی پته لګي دونه پکې ډېر اخلاص ده اسانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به داسې قیمتي ګډ بانسه کوله قربانی به کوله دویم دا وایي چې یو څاروی هغه خونسای خونسا خونسای جړا ته وایي جړا ته په دې عمولي صاحب په جنازه کې لګیا اوس پنځه شپږ کاله مخکې وایي کم څاروی چې هغه جړای نو په هغې بانسه نه کیږي قربانی هغه پې نه کیږي نو ما خدای دې تباه برباد کا دا مقدس شي ده اته دا خبرې داسې مقدس جنازې ده چرته جنازې مسائل بیان کا خامخا داسې مسئلے مه کوه چې خلکو ته ځان وخی چې یاره زه یو دونه قابل سړی یم چې په جنازه کې ولاړ یم او ناشنا مسئلے مې چرته کتاب کې لیدلې ده او هغه مې پیش کړه مخې ته نه داسې مه کوه دا غلط کار دی خلک دې پته نه لګي څه کوي د شهرتونو دپاره او بل پسې خبرې کول او د بل بې عزتي کول څه سې جوړ کړي تاسو دا فیسبوک ګوره ډک دی یو بل پسې څنګه یو سړي لا پوسټ نه ورکړی بل پسې اکدم پوسټ ورکړي د خپل شهرت ته داسې کوي که نه دا طریقه غلطه ده انتهایي ګناه ده داسې کول خام هغه مولي صاحب دا مسله وچیړله بیا یو بل مولانا صاحب راغې د اتیانو هغې دلته مونږ سره کېناسته وایي چې یاره داسې خبرې کړې نو مای صرف مکروه ده دای څاروی خو ولي نه چې هغه جړای او زموږ شریعت او زموږ فقه سم نه دي پرېښي په دغې باندې بحث کړی او شیخ شلبی رحمۃ اللہ علیہ کوم چې تبیین الحقائق د ذیلی حاشیه لیکلې ده هغې دې خبرې تذکرہ کړې ده وایي دا څاروی په دې باندې قربانی کول صرف مکروه دی ناروانی دی قربانی کیږي صرف کراحت ته بګ او دې وجه بیان کړي وې دې وخه خراب او بیکاری زکه وجه څه بیان کړي وې دې وخه بیکاری داسې شته نه ساروي او که چرته داسې وشي نن فقهای کرام داسې محنت کوي کنه د قیامت په برسونه مسلې انسان ته لا راغلی نه کنه دا غي تذکرہ کړي دا که چرته مسله راشي چاته نو بیا چرته دعا خو به وکړي کنه جی بل او جی چې پیسې دې نه اخلي بالکل کولی شي کې یو انسان که په هغه باندې قرباني ده او هغه تا لږ اجازه تر کوچ زما له طرفه ته قرباني وکړه نو بالکل د هغه له طرفه هم درست شي ستا له طرفه هم درست شي اسانه ده په کور کې ستاسو پنځه شپږ کسان یو په ټولو قرباني کیږي او ته وایي چې تا وایي چې ټولې پیسې به زور کم ستاسو طرف نه هم قرباني شي بالکل ټیک ته هیڅ نقصان نه شي
کاغی اجازت درنا کو بیا داغی دی طرف ننکی جی جی دا یو اهم خبره جی چا کاروبار حرام یا غزان سره شریک کول ټوله قربانی دی سره خرابیږي قربانی دی بربادیږي ناول به سړی تپوس کې جدی کاروبار روزگار وغیرہ دا سکے دا غی نفس پسکے ته مطمئن شو کله دا غ سره بیا شراکت کې اسی به سنخه صحیح ده شراکت کې بل خبر را یاد شو یو سړی ځان له ساروی غستو او مخ کې نه پکې د شراکت دا اغی نیت نو کړی څوک ځان سره شریک کوم بیا په درسته کسان شریک کړه د علالولو نه مخکې مخکې نو درسته خو افضل دا ده چې مخکې نه دی سارویلي چې مخکې نه دا نیت وي که څوک را سره پکې شریک کیږي نو شریک کوم بیا دا بهتره ده جی ہاں صحیح دی چا دے وای چې چا سروے واغستو او دا اغې نه پس اغلا پی سی ډیری کولی اوس دیم کاروباری مائنډڈ سړی اوس چې راشه دا به خرڅ کړي نو دا کمې سی وی پی سی چې راغلی دي که نه دا به دی صدقه کړي او به نور بدن له سروے وویل صحیح ده دا به صدقه کوي د ده لپاره د دې استعمال ناروا دی دغه شان د قربانۍ چې کوم سروی د هغې پی چا راولوشل یا د هغې نه وړۍ واغسته نو دا به صدقه کوي دا خپل استعمال کړي نشي راوست جی دریس یې کول دا ښه خبره ده مستحب خبره ده قربانۍ کوم غوښه یي که نه هغه دریس یې کول ښه خبره ده انسانیت او همدردي دا وایي نور شریعت پتا دا لازم کړی نه ده چې خامخوا به ته پتی خلکو له ورکې که ټول ځان سره فریزر کې هم کېښو ده ټیک ته جایز دی دا د انسانیت خلاف دي دا خو د دې لپاره ده چې ته د چا چرته په کار راشي دې نه مخکې روژه وه که نه روژه کې راته دا خوده چې تا سره د لوږې احساس پیدا شي او په غټ اختر کې راته دا ښایي چې تا کې همدردي پیدا شي چې خلکو له سور کې دا دې دپاره جی دا ساروی ملالو وی دن ناغی کی خیٹا کی بچے ہو دا یو مسئلہ دا بچے کچر دا اغتا علال کو جوندے تر ہوئے تو دا علال کا فقہ اکرام ذکر کئی یفعلو بالام یفعلو بالولد ما یفعلو بالام چی دا مور سر والا سکی دا بچی سر مولا غصو کنو مور والا مونگا علالو نا بچے با مولا علال صحیح دا اگر دا بچے دا سر ہوئے تو چی دا مڑو چرتا دی خوڑ ناروا دی صحیح دا خیر دی چیرې ته اجازت درکړې زموږ طبیعت یې منی او که نه منی موږ به داسې کوو ستا سوال وي صرف دې سوال نه هلکه صرف تا سوال نه وکړو اوس په دا شاته وي چې دی سره فکس کړي که اکثر دا پروپیګنډا ما پسې کېږي یاره سوال نه فکس وي مخکې نه هغه تاسو ټولو ته یم چا سوال یې هغه هغه ځکه موږ بحث وکړو مسئلې خو موږ تقریبا هغه هلکه بل دغه کې به انشاءالله که د وخت راځي بیا سټارټ نه منی هغه برابر کړو هغې کې به تکبیرات تشریخ چې کوم دی موږ چې کوم تکبیرات وایو د هغې بحث به وکړو د اختر د مونځ بحث به وکړو انشاءالله صحیح ده صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه استغفر الله العظیم.